د لوی او بخښونکي خدای جل جلاله په سپیڅلي نامه پیل کوم. د هیوادونو د جوړونې لاملونه ټول ثنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: وقل اعملوا فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون. ژباړه: او اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم، دوی ته وایا تاسو عمل کوی، الله د هغه پیغمبر او مؤمنان ټول به وګوري چې تاسو کړه وړه اوس دي، بیا به تاسو د هغه ذات لوري ته وروګرځول شئ چې په پټو او ښکارو هر څه باندې پوهیږي، او هغه به تاسو ته دروښیي چې تاسو څه کول. او زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث کې فرمای: کوم یو پتا شو کې کدا سی وی چې قیامت ور باندې راشي او د هغه په لاس کې بوټي وي، نو هغه دی وکړي درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تابعداري کوي. و بعد، د اسلام د مبارک دین اصلي بنسټونه او لوی لارښوونې دا دي چې د هیواد سره مینه ولري او د هغې څخه دفاع وکړي، د هغې د پرمختګ او ودې لپاره کار وکړي. او د انسان لپاره دا د ویاړ ځای دی چې هغه د دې احساس ولري چې په واقعي ډول سره هیوادنۍ مینه لري او د جوړښت لپاره یې کار کوي، او همدارنګه د ودې او د پرمختګ لپاره یې ګامونه پورته کوي. ټول هغه ملتونه چې په علمي او تمدنو ډګر کې پرمختګونه کړي دي، د هغې تر شا اخلاصمند خلک موجود وو چې په خپلو زړونو کې د خپلو هیوادونو مینه لرله. نو د ودې او د پرمختګ لپاره یې کارونه کړي دي چې ګټه یې خلکو او هیوادونو ته رسېدلې ده. زموږ ګران هیواد مصر هم له خپلو بچیانو څخه د دې غوښتنه کوي چې باید کار وکړي، ځکه چې مصر عربي جمهوریت د عربي او اسلامي نړۍ زړه ګڼل کېږي، او د امت لپاره د یو ډال او د توري حیثیت لري، او د ترهګرۍ او د ننګونو په ضد باندې یو خوندي کلا ګڼل کېږي. نو باید د دې څخه د دفاع او پرمختګ په لاره کې کارونه ترسره شي، او دا دینی او هیوادنۍ وجیبه ده چې باید ترسره یې کړو، ځکه چې مصر د تمدنونو مور ده او د آسماني رسالتونو خاوره ګڼل کېږي. دا هغه هیواد دی چې په قرآن کریم کې سو سو کرته د امنیت او د امن په برخه کې یادونه شوې ده، لکه چې الله جل جلاله د یوسف علیه السلام په ژبه قرآن کریم کې فرمایي: ادخلوا مصر ان شاء الله آمنین. زی اوس مصر ته ولاړ شئ، که د الله خوښه وي نو په امن او بې غمۍ سره به اوسئ. الله جل جلاله د صلاح الدین صفدی ته خیر ورکړي چې ویلي دي: څوک چې ځمکه او د هغې ټول اړخونه وګوري او همدارنګه پکې ډول ډول خلک او اجناس وګوري، که چیرته مصر او د هغه اوسیدونکي یې نه وي لیدلی، نو هغه دنیا او خلک نه دي لیدلي. بېله شکه د هیوادونو وده، پرمختګ او جوړونه د ملت لپاره د عزت، کرامت، د ژوند ضمانت کوي چې د خلکو درناوی پکې کېږي. خو د هیوادونو جوړونه یوازې په خبرو، خیالونو او په امیدونو باندې نه کېږي، بلکې لازمه ده چې کوښښ وکړی شي او خوله تویه کړی شي او قرباني ورکړل شي، او همدارنګه د جوړونې د اسبابو او د ودې او د پرمختګ او د تمدن د لاملونو نیونه وشي چې د دغه اسبابو څخه مهمې په لاندې ډول دي: په ننګونو باندې ځان پوهول، د هیواد په ارزښت باندې ځان پوهونه او د هغو ننګونو پیژندنه چې هیواد ورسره مخامخ وي، او همدارنګه هغه خطرونه چې په هیواد باندې راچاپېره وي باید په هغې ځان پوه کړي. دا د دې لامل کېږي چې د ننګونو اندازه معلومه کړی شي چې موږ ورسره لاس او ګریوان یو، ځکه چې د دغه ننګونو د درک پرته موږ نشو کولی چې د هغې د حل لپاره لارې پیدا کړو. بېله شکه چې د هیواد په ارزښت باندې د پوهېدو مسله، او همدارنګه د ملي دولت رامنځته کېدل او د هغې د ودې او د پرمختګ لپاره کار کول یو د مهم لاملونو څخه ګڼل کېږي چې د یو پیاوړي دولت رامنځته کېدونکي دي، او همدارنګه دا یو د مهمو بنسټونو څخه ګڼل کېږي چې هیوادنۍ مینه او د هغه د ارزښتونو ساتنه په انسان کې رامنځته کوي تر څو د هغې د شتمنیو ساتنه وشي. همدارنګه د هیواد په اهمیت باندې ځان پوهول د دې غوښتنه کوي چې موږ ټول هغه غلط تعبیرونه او مفهومونه له منځه یوسو چې ترهګرو او تونرو ډلو رامنځته کړي دي او د خلکو په ذهنونو کې راوستي دي، ځکه چې دغه ډلو خپله فلسفه په دې باندې درولې ده چې هڅه کوي تر څو د ولسونو او د حاکمانو او د چارواکو ترمنځ فاصله او واټن رامنځته کړي، او حال دا چې د ټولو ادیانو لارښوونې دا دي چې موږ باید واکمنانو چې هغوی عدالت ولري د هغوی درناوی وکړو، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي:
که څوک غواړي چې الله جل جلاله ته درناوی وکړي نو د سپینګیری مسلمان او د قرآن حافظ او همدارنګه د هغه بادشاه درناوی دی وکړي چې عادل وي. الله جل جلاله هغه حاکم چې عدالت کوونکی وي د قیامت په ورځ په هغه کسانو کې شمارلی دی چې د الله جل جلاله د عرش تر سیوري لاندې به وي. هغه ورځ چې د عرش تر سیوري پرته بل سوری به نه وي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، و داسې کسان دي چې د الله جل جلاله د عرش تر سیوري لاندې به وي په هغه ورځ چې د عرش سیوري پرته بل سوری به نه وي. او د دغه و کسانو په سر کې هغه بادشاه شمارلی دی چې هغه عادل وي. د هیوادونو د جوړونو لاملونو او بنسټونو څخه بل همدا دی چې په دغه لاره کې قرباني ورکړي. هیوادنۍ حقیقي مینه دا نه ده چې یوازې شعارونه ورکړي او یا هم داسې خبرې وکړي چې بې ګټې وي، بلکې هیوادنۍ مینه داسې یو نظام دی چې ته باید د هیواد په درد باندې ودرېږي او هغه ننګونې په ګوته کړي چې هیواد ورسره لاس او ګریوان وي، او همدارنګه د هیواد په پرمختګ باندې خوشحاله شي او همیشه دې ته چمتووالی ولري چې د هیواد لپاره قرباني ورکړي. د هیواد څخه دفاع، د هغه ساتنه او د هیواد په لاره کې قرباني ورکول یو شرعي وجیبه ده او همدارنګه یو هیوادنۍ وجیبه ده په هر هغه چا باندې چې په دغه خاوره باندې ژوند کوي او د دغه هیواد د اسمان لاندې اوسیږي. هیواد سره مینه یوازې په احساس او عاطفي باندې ولاړه نه ده، بلکې لازمه ده چې د دغه احساس او عاطفي ترجمانی په عمل کې ثابت کړي او همدارنګه نیک سلوک ولري چې وګړو او ټولنو ته پرې ګټه ورسوي. نو له همدې لپاره د هیواد د پیاوړې ساتنې لپاره باید قرباني ورکړي. هیواد سره مینه په خپله هیوادوالو باندې دا لازمه وي چې د هغې ساتنه وکړي او ټول یو موټی شي تر څو د هغې څخه دفاع وکړي، ځکه چې په هیوادونو کې استقرار او برقراري یو ضروري کار دی تر څو د الله جل جلاله له لورې هغه مقصد ته پرې انسانان ورسیږي چې هغه د ځمکې آبادول دي او د دین لوړوالی دی او د دیني عبادتو سرته رسول دي. په اسلام کې جهاد د دې لپاره فرض کړی شوی دی تر څو د هیوادونو ساتنه وشي او د ظلم او تجاوز مخنیوی وشي. نو د همدې لپاره الله جل جلاله د هغه چا مرتبه ډیره لوړه کړې ده چې خپل ځانونه د الله جل جلاله په لاره کې او د خپلو هیوادونو په دفاع کې قرباني کوي، لکه چې الله جل جلاله په دې حقله فرمایلی دي: ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. حقیقت دا دی چې الله له مؤمنانو څخه د هغوی نفسونه او د هغوی مالونه د جنت په بدله کې اخیستي دي. هغوی د الله په لار کې جنګیږي نو وژني او وژل کیږي. له هغو سره په تورات، انجیل او قرآن کې د جنت وعده د الله پر ذمه باندې یوه کلکه پخه وعده ده. د هیوادونو او د تمدنونو د جوړونو د مهمو لاملونو او بنسټونو څخه بل همدا دی چې په جدي ډول کار وکړي او همدارنګه په هغې کې دقت وکړي. الله جل جلاله او همدارنګه د اسلام مبارک دین د کار ارزښت ډیر لوړ کړی دی او دا یې د عبادت د دروازو څخه یوه دروازه ګرځولې ده، بلکې د عبادت د لوړو مرتبو څخه یې شمیرلې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې توصیف د الله په لاره کې په جهاد باندې کړی دی. په دې حقله یو صحابي روایت کوي چې یو سړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر څنګ تیرېدلو، صحابه چې هغه ولیدلو او د هغه فعالیت یې خوښ شو نو حیرانه شول. ورته بیا صحابه ورته وویل: ای د الله رسوله، که چېرته هغه دا د الله په لاره کې سرته رسولی وای. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: که چېرته دا سړی د دې لپاره وتلی وي چې د خپلو بچیانو لپاره نفقه پیدا کړي نو هغه د الله په لاره کې دی، او که چېرته د دې لپاره وتلی وي چې د خپل مور او پلار لپاره خدمت وکړي هغه هم د الله په لاره کې دی، که چېرته د خپل ځان لپاره وتلی وي تر څو خپل ځان د سوال څخه وژغوري هغه هم د الله په لاره کې دی، او که چېرته هغه د کبر او پریا باندې وتلی وي هغه بیا د شیطان په لار روان دی. نو دین او هیوادنۍ مینه په ګډه سره دې غوښتنه کوي چې باید هڅه وکړی شي، همدارنګه په دقت ډول سره کار وکړی شي او تولیداتو کې برخه واخیستلی شي. په ځانګړې توګه زموږ دین د کار کولو او په هغې کې د دقت کولو امر کړی دی، لکه چې فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده: هغه ذات چې مرګ او ژوند یې پیدا کړ تر څو چې تاسې وزمایي وګورئ چې تاسې څخه کوم یو ډېر ښه عمل کوونکی دی، او هغه زورور هم دی او بخښونکی هم دی. همدارنګه الله جل جلاله بل ځای کې فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: اے مؤمنانو، کله چې د جمعې په ورځ د لمانځه لپاره غږ یعنی اذان وشي نو د الله د ذکر یعنی لمانځه خوا ته وزغلئ، او پیرېدل او پلورل، رانیول او خرڅول پرېږدئ، دا ستاسو لپاره ډېره غوره ده که تاسې پوهیږئ.
بیا کله چې لموز در سره شي پزمکه کې خواره شي او د الله جل جلاله فضل ولټوي او د الله ډیر ډیر یادونکې اوسئ خی چې تاسو ته بارې په برخه شي او کله چې دوی سوداګری او لوبه ننداره کیدونکې ولیدله نو د هغې خوا ته وخوځېدل او ته یې ولاړ پرېښودلې دوی ته ووایه له الله سره چې څه دي هغه د لوبې د نندارې او سوداګرۍ څخه غوره دي او الله تر ټولو ښه روزي ورکوونکی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که یو څوک د خپل د لاس ګټلې خواړه خوري نو هغه لپاره دا ډیره غوره ده او د الله جل جلاله نبی داود علیه السلام د خپل لاس ګټلې خواړه خوړل. مونږ دلته په دې باندې ټینګار کوو چې زموږ د اسلام مبارک دین یوازې مونږ ته د کار کولو امر نه دی کړی بلکې مونږ څخه غوښتنه کړې ده چې د کار تر څنګ باید دقت هم وکړو لکه چې الله جل جلاله فرمایي انا لا نضيع اجر من احسن عملا دا یقیني ده چې مونږ د نیکوکارانو اجر نه ضایع کوو. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یقینا الله جل جلاله په تاسو کې هغه څوک خوښوي چې هغه کار کوي او په کار کې دقت کوي. د هیوادونو او د تمدنونو جوړونې د بنسټونو څخه بل هم علم پوهه او ښه مدیریت دی ځکه چې د هیوادونو جوړونه خپله پوهه او تجربې او تخصص ته اړتیا لري. یوازې دا نه چې ته خواهش وکړې کله چې مونږ په قرآن کریم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې نظر وکړو نو ګورو چې په دغه دواړو کې ټینګار شوی دی چې باید توانمندي امانت او پوهه په نظر کې ونیول شي لکه چې الله جل جلاله د یوسف علیه السلام په ژبه باندې په قرآن کریم کې فرمایلی دي اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم د هیواد خزانې ما ته راوسپاره زه ساتونکی هم یم او عالم هم یم. او همدارنګه د شعیب علیه السلام د لور په ژبه باندې الله جل جلاله د موسی علیه السلام په حق له په قران کریم کې فرمایلی دي یا ابت استاجره ان خیر من استاجرت القوی الامین خپل پلار ته ویل پلار جانا دغه سړی نوکرونی سه دی تر ټولو غوره څوک دی چې نوکری نیسی ځکه چې قوی او امانتدار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې څخه خبرداري ورکړې ده چې باید که یو څوک د یو کار توانمندي ونه لري نو هغه باید ترسره نه کړي که چیرته داسې وشي نو دا به د قیامت د نښو څخه یو نښه وي. هغه په دې هکله فرمایي کله چې د چارو واګې نه اهلو ته وسپارل شي نو د قیامت انتظار وکړئ او د چارو لپاره اهل په هر ډګر کې هغه څوک دی چې د هغه توانمندي او امانتداري ولري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل صحابه او د دولت کارکونکي د علم توانمندي او د مسؤلیت په اندازه باندې ټاکل هیڅوک یې د مجاملې خپل ولي او یا د مینې په بنسټ باندې نه و ټاکلی. د ابي ذر رضی الله عنه څخه روایت دی وایي ما وویل ای د الله رسوله ما ولې نه ګمارې؟ هغه وفرمایل خپل لاس زما په اوږو باندې کېښودلو او ویې ویل ای ابا ذره ته کمزورې یې دا یو امانت دی او د قیامت په ورځ پښیمانتیا ده مګر هغه څوک چې د دې حق ادا کړي او هغه څه ترسره کړي چې په هغه باندې دي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن بن سمره ته وفرمایل اے عبدالرحمن ته د امارت غوښتنه او پوښتنه مه کوه ځکه که چیرته دا ستا په غوښتنه باندې تا ته درکړل شي نو دا په تا باندې مسؤلیت دی او که چیرته بغیر د غوښتنې څخه تا ته درکړل شي نو الله جل جلاله تا سره په دې کې مرسته کوي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو د هیوادونو د جوړونې د مهمو لاملونو او بنسټونو څخه یو هم د اخلاقي ارزښتونو او بشري سلوک لوړوالی دی. هغه ملتونه او تمدنونه چې په اخلاقي ارزښتونو ولاړ نه وي هغه نشي پاتې کېدلی ځکه چې دوی که دا ارزښتونه مراعت نه کړي نو دوی داسې دي ګویا د خپل ځان د لمنځه وړلو بنسټ یې په خپل ایښې وي. الله تعالی دې دغه شاعر ته خیر ورکړي چې ویلي دي هر کله چې د یو ملت اخلاق فاسد شول نو په هغې باندې خواخوږي او تسلیت لا د مخه وړاندې کړئ. بل شاعر ویلي دي د ملتونو ژوند د اخلاقو سره تړلی دی که د هغوی اخلاق فاسد شول ملت هم له منځه ځي. د اخلاقو لپاره په اسلام مبارک دین کې ډیره لوړه مرتبه ده ځکه د اخلاقو په وسیله د مسلمان د ایمان درجه لوړیږي او د قیامت په ورځ د الله تعالی په وړاندې د حساب او کتاب تلی درنیږي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د قیامت په ورځ د مؤمن بنده په تله کې د نیکو اخلاقو څخه بل څه ډیر درون نه وي او الله جل جلاله د فاحش او بد انسان څخه نفرت کوي. او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه د هغه خلکو په حق له پوښتنه وشوه چې جنت ته به داخليږي وی فرمایل هغه څوک چې د الله جل جلاله څخه ویریږي او پرهیزګار وي او هغه څوک چې نیک اخلاق لري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ایمان د بشپړوالي او کموالي معیار او اندازه د نیکو اخلاقو پورې تړلی لکه چې فرمایي په مؤمنانو کې بشپړ ایمان والا هغه څوک دی چې نیک اخلاق لري. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هر چیرته چې وي د الله څخه ویریږه او ګناهونه په نیکیو سره لمنځه یوسه او د خلکو سره نیک اخلاق کوه
نو نیک اخلاق انسان دې تاړ کوي چې نیک خویونه په ځان کې پیدا کړي، لکه رحمت او نورو ته ګټه رسول او خلکو ته د ښېګڼې رسولې لپاره کوښښ کول، تر څو هېوادونو او خلکو ته ګټه ورسوي، د ځان ښودنې او د انانیت څخه لرې کېدل، ځکه چې زموږ دین په فداکارۍ او نورو ته د مینې په ورکړې باندې ولاړ دی، نه دا چې بخیلي، خودخواهي او انتقام ترسره کړي. د هېوادونو او تمدنونو د بنسټونو څخه بل هم عدالت دی. هېوادونه باید د عدالت په بنسټ باندې ودرېږي چې د ټولو خلکو ترمنځ په حقوقو او وجایبو کې برابري موجوده وي، بغیر له دې چې د هغوی ترمنځ توپیر وکړي. او په دې باندې الله تعالی موږ په خپل کتاب قرآن کریم کې امر کړی دی، لکه چې فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: الله جل جلاله د عادل ښېګڼې او خپلوۍ پالنې حکم کوي او له بدۍ، بېحیایۍ او زور ظلم څخه منع کوي. هغه تاسو ته نصیحت کوي تر څو پن واخلئ، او داسې ویل شوي چې الله جل جلاله عدالت کوونکي دولت او حکومت ته بری ورکوي، اگر که کافر هم یو ظالم دولت او حکومت ته بری نه ورکوي، اگر که مسلمان هم وي. ځکه چې که چېرته په رښتیا مسلمان وي، نو هېڅکله په ظلم باندې نه راضي کېږي او نه هم په ظلم باندې ولاړ وي. نو له همدې لپاره ویل شوي دي هغه هېوادونه چې د کفر سره د عدالت مراعات کړی وي دوام پیدا کوي، خو د اسلام سره که ظلم موجود وي دوام نه کوي، ځکه چې په دغه صورت کې دینداري بیا حقیقي نه بلکې شکلي وي، چې د اسلام په مفهوم او لوړو مقصدونو باندې نه پوهېږي، چې په حقیقت او عدالت باندې ولاړ دی او هر ډول ظلم او بغاوت ردوي. اے خدایا، موږ په خپلو هېوادونو کې په امن کړي، او زموږ مشران او رهبرانو ته د ښه کارونو توفیق ورکړي، او زموږ هېواد د دښمنانو له مکر او فاسدانو له فساد څخه په امن کې ولري.